اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم ټو هوم اف بایولوجی نن موږ په نیو ټاپک باندې خبره کوو او ټاپک چې دی لایسوسوم کلاس د 9th پور نمبر چپټر چې دی موږ شروع کړلی دا په سیل ارګنل کې یو ټاپک دی لایسوسوم یو ډایګرام ته چې دی هم تاسو کولی شئ په آخر کې هم یو ډایګرام چې دی ښیم نو لایسوسوم چې دی سنګل ممبرین باونډډ ارګنل دا داسې یو ارګنل دی په سیل کې چې د دې نه چاپېره یو ممبرین دی یعنې دا ډبل ممبرین والا ارګنل چې دی نه دی کنټین strong digestive enzyme په دې لایسوسوم کې دننه چې دی انزایم موجود دي ډایجسټیو انزایم موږ هغې ته وایو انزایم دا دي چې دا یو ریاکشن چې دی شروع کوي نو په دې کې هغه انزایم موجود دي چې هغه د ډایجیشن ریاکشن چې دی هغه سټارټوي خو دا ډېر زیات strong انزایم دی مطلب دا چې په ډایجیشن کې ډېر زیات هیلپ ورکوي اوس دا کم ډایجیشن دی دغه ډایجیشن دی کله چې سیل ته یو څیز ننوځي او سیل ته ضرورت دي او هغه څیز چې دی سیل انرژي ورکوي نو د هغې ډایجیشن چې دی په دې کې کېږي بریک ډاون فوډ ان ویسټ مټیریل په دې کې چې کم خوراک دی او کم ویسټ مټیریل چې دی د دې انزایم د وجې نه او د لایسوسوم د وجې نه هغه څیزونه چې دی هغه بل شکل ته بدلیږي لایسوسوم فیوزز وذ ویکیول په بعضې موقعو باندې د لایسوسوم چې دی دا ویکیول سره یوځای شي ویکیول مثال د سیل لپاره د یو ګودام دی دیټ کانټین د میټیریل په دې کې چې دی څه څیزونه موجود دي and its enzyme break down the material ویکیول کې بعضې وخت کې میټیریل موجود دي دا لایسوسوم راشي ویکیول سره یوځای شي او په ویکیول کې چې دننه کوم څیزونه نو د هغې ډایجیشن چې دی هغه هم د دې لایسوسوم د وجې نه چې دی کېږي نو دا زموږ سره سیل سټرکچر دی او دا لایسوسوم چې دی په ډایګرام کې تاسو وینئ دا د سیل وال ته نږدې په خوا کې یو سایډ ته چې دی موجود دي لایسوسوم چې دی شارټ کویشن لپاره ډېر زیات ضروري دی دا وګورئ لایک یې کوئ کمنټ پې کوئ او شیر یې کوئ د بلې ویډیو سره بیا میلاو شو که زما په چینل نه وي چینل ضرور سبسکرایب کړئ